بسم اللہ الرحمن الرحیم حل جزا الاحسان الا الاحسان دنیکے بدلہ دنیکے نصیبا نور سے کی دیشی ناظرین السلام علیکم زیم کوربا فیاض الاسلام پا پروگرام زوان جذبے کے نن مونږ چې کوم ملمرا غوخته دے د پیښور نه نو اغي بتاو سره خپل خبرې کوي د ژوند حالات به بیانې هغه د یو فلاحي ادارې سره لګیا د کار کوي نو زاغی ته په دې پروگرام کې هرکلی ویم یار محمد شاهین صاحب منگا تاسو ته هرکلی وایو په خپل پروگرام کې په پښتونخوا ټی وی ویب ٹی وی کې ډیره مهرباني چې تاسو ټایم وباسو رااله ډیره مننه یار محمد صاحب زه تاسو نه به اوسو ته پوښتنه کوم چې زمونږ عوامو ته لښکار شي چې تاسو څه قسمه فلاحي کارونه کوئ زمونږ خو کوشش ته چې فلاحي کارونو اقسام نه وي فلاحی ہر آغا کار فلاحی دے مثال کت پر ڈیزاسٹر کے دوام خدمت کے ففلٹ کے اوکے یا سنگ چی ریفیوجیز رالی ول سا قسم مشکل حالات کے مخ کے راتلل او دوام خدمت او یا دا شانتی صورتحال چکل دا معاشرے دا برائے خلاف آواز اوچتول او دا شانتی نور دا حقوق خبری دی چلاغے پا حق لامو پیش پیشیو او دا ٹول تا مون فلاحی کارو نویو یارانو صاحب تاسو خپل سه اداره یا داسې یو پلیټ فارم چې دا غي نتا سو لګي ما سٹارټ 1999 کې د ای سی آی یو ورکه غونډه کنسلټنٹ کمپنی و دا غي نه خسته و دا غي سره سره زه د خپل اساتذو شکریا ادا کوم زما خپل ارګنایزیشن بنتها وا پیس اینڈ ډیولپمنٹ ارګنایزیشن بی پی ڈی او تقریبا مونږ په دې وخت کې په پښتونخوا کې په ټوله پښتونخوا فاټا کې چې کوم مختلف پروژه چلولې دي هومن رائټس حوالے سره چایلډ پروټیکشن حوالے سره دین علاوه هیلث حوالے سره نو زمونږ دا کوشش دی چې مونږ په صبح کې تر اوسه پورې چې څومره کارونه کړي د خپل ارګنایزیشن د اړخ نه او د نورو ملګرو سره نو یقینا چې د ستاینې قابل دی او په هغه کې مونږ سره د یو ډېر غټ لاس دی او یو ته مونږ بیا هم شکر کوو خیر محمد صاحب دا کم کارونه چې تاسو کړی دي دا به رولز ریګولیشن مطابق او تاسو اداره رجسٹرډ ده بالکل په پښتونخوا کې چې کوم ادارم کار کوي نو په کار د چاغه سوشل ویلفیر ډیپارټمنټ سره کاغه 1860 اکټ او 1962 اکټ رجسٹریشن ضروری دي او هر قسم پروجیکټ چې وی ک هغه دا فاؤنڈیشن حوالے سره وی چیریٹی وی کا ٹرسٹ وی او کنا ارگنائزیشن وی زمونږ دا پالیسی دا چې مونږ باقاعده تور انوسی د پاره اپلای کوو گورنمنٹ نه اجازه تا خلو خپل پروپوزل ور سره شیر کوو ورک پلان شیر کوو دا ډونر ټول بای ډیټا شیر کوو پروپوزل او بیا دا غي سره سره زمونږ دا اولین حق ته چې مونږ مثال تور د پروجیکټ غا ټوټل رپورټینګ سوشل ویلفیر وغیرہ سره شیر کوو صحیح درته وای چې تاسو مطلب غټه غټه پروجیکټ کړی دي آیا په خپل اپنی مدد اپ په تحت باندې تاسو شرطه د کون لورونډو یتیمانانو داسې سکارونه کړی بالکل زموږ دا کوشش شي چې مونږ په دې سوشل ورک سېکټر کې دوه قسمه سوچ مالکان وي یو چې کومي سوشل ورک کوي فلاحي ورکران زموږ خپل هم کور کې زموږ د مور چې پنوم باندې یو وړکه غونډه
وکیشنل سنٹر قائم دے داسې هم ته پسواد کې زمونږ سلور وکیشنل سنٹر قائم دي شغله موږ ډسپلی سنٹر ویو ناغه کې بیوټی پارلر کورس ته ټیلرینګ کورس ته امبرایډری کورس ته بیوټیشن کورس ته وړوندې لایبرری دا پارت ټایم ماشومان ټیوشن ورکي هغه له موږ د قران او د اسلام او د حقوق له بعد والی سره چې کم دی درس او تدریس ورکړي مطلب دا چې اسلامي درس هم ورکوي او دویم داسې چې بزنس ورکړي نو دا د الله تعالی شکر دی چې موږ د بزنس ورک سوس په اداره کې نه دی کړی لکه موږ سوشل ورکر یو او موږ اوس هم چې کوم دی په پېښور کې یو نوی پلاننګ سٹارټ کړی دی پېښور قبرستان ډونیشن فند په نوم باندې او چټیر خلک کې دا سوچ هم څنګه راغی د پېښور قبرستان ډونیشن لکه چې قبرستان یا نور داسې د پبلک ځای نه خو د ګورنمنت کار دی منم چې د ګورنمنت کار دی خو ګورنمنت زموږ له خاموش دی په دې مسله باندې ځکه چې د 1970 دوران کې چې د پېښور کم آبادی و پارک ہسپیٹل او قبرستان دا ہوئی دا پارا بیسو بسیار ول بالکل خو گورنمنٹ دا 1970 نواله تر اوسه پورې دا قبرستان والے سره دا سکردار نه دی ادا کړی چې مونږه اپریشیټ کو زکه چې 35-40 لاکھ افغان ریفیوجیز رالل په پېښور آباد شول بالکل دا مختلف فاٹا قبایل رالل په پېښور آباد شول دا مختلف ضلعو صوبو خلک رالل په پېښور آباد شول او نن دا 2019 ته په 1980 کې افغان ریفیوجیز راغلي دي په 2010 ته مخکې چې کوم قبایل راغلي دي او داسې نور زر ما ته دا شاته یو قبرستان خو یا داسې فنډینګ خو چې د ګورنمنت د سایډ نه اعلان شوی وي یا بات شوی وي دا خو زموږ د یو جذبه ده فلاحي ورکرانو جذبه ده اکټیویست جذبه ده ځکه چې زموږ دویم برانچ او دویم بیک سیټی چې کوم مردان ده نو مونږه د پېښور هم یو داسې ته د ترکی په ډیزاین باندې قبرستان آبادو غواړو مطلب تاسو مقصد دا دی څنګه چې په بهر ممالکو کې د قبرستان څه شکل لې چې باغی کې د اوبو تنظیم باغی کې آبیاره باغی کې چې کوم دی ونی بوټي او یو ډېر پروفیزا ماحولی قبرستانی خو قبرستان نخکاری هغه یو باغی چخکاری ډېر افسوس سره زده خبره کول غواړم فیض الاسلام صاحب چې دی وخت کې کته سو ګوره زمون په پېښور قبرستانونو کې ډیرانونه نشایان زناور په پکې وسیږي څه قسم زناور چې مردار شي قبرستان ته رسو زمونږ د مړو په اډوکو باندې کوډي جادو کیږي کالا جادو پکېږي بونډری وال نشتا دوبو تنظیم نشتا سکیورټی تنظیم نشتا یار کم سے کم دی کې هم ډیر خسته خلک پراته دي بالکل د مولانا سر جان سے پشان خسته عالمان پکې پراته دي مفتیان پکې پراته دي زمونږ بای کرام پکې پراته دي زمونږ خويندې پکې پراته دي مېندې پکې پراته دي لکه کمی ترکه سره چې زمونږ د قبرستان د حالات وګورو نو شرم مونږ ترازی مونږ چې دا کم پلانینګ کړی دی مخ اول ریکوست د ګورنمنټ نکو چې مونږ ته تاسو خیر دی پلیز باندې زما کرا کې یا مونږ د فار سره فاندینګ وکې مونږ به د ترکی په سیستم باندې چې پاره کې وبوي پاره کې بجلی وی سولر سیستم پاره کې د کفن د پن باکې د تر درس او تدریس وی پاره کې پارک وی پاره کې روټس وی داغه چار دیوالی وی داغه د سفید لپاره مطلب ځای په هر لیول په هر لحاظ وی چې زما د ایمان پاکیزګي ورکه ښکاری بالکل او هغه قبرستان لکه د یو باغچې شکل اختیار کی تاسو نور دنیا کې د ایران ګوره ملیشیا ګوره ترکیو ګوره دغه قبرونه قبرستانونه تاسو ګوره نو زړه هم پکې خوشحال شي خو یقینا چې زمون قبرستانونه ډیر زیات یو ډیر تریخ سوال تاسو نه زما په ذهن کې راوځتي کی دې ماري زم چې ډیر زره د نو کم چې خلکو ته پته ولګي ان جی اوز نوم چې کم دې دا ډیر بدنام دي خاص کر زمونږ د پښتنو سیمه کې او چې چا لمخاله سو کوړځي چې رز د ان جی او نمائنده نو هغه ورته ډیر پسپک نظر ګوري وی تاسو پیسې وخې دا عوام بسارو تاسو دې حواله سره دغه څه شک نشتا دغه څه شک نشتا چې په انجو سېکټر کې 95% داسې خلک را ننوتی دي چې هغه د دینه یو بزنس ورک جوړ کړي دي یو کاروبار ته جوړ کړي دي او هغه دې سېکټر ته ډیر غټ نقصان ورکړه لکه زه دې نه انکار وکم او ښکار دې او ماشيره ویني خو زه دا سوال کوم د خپل خلکو نه چې د یو سړی مدد تاسو په خپل نه شو کولای او چې د بل په فند کې هم تاسو غلا کوي نو الله له څه جواب ورکړي الله له د بل حق وال د بل حق وال او زه داسې خلکو ډیر سخت مخالف یم په هر فورم باندې ما د خلکو مخالفت کړي او کوم بلکې زه بیا هم ویبا چې زه په دې کوشش کوم چې داسې خلکو مخنیوي وکم بالکل کرپشن والی سره تاسو ویل غواړي دا نن سبا چې کوم حالات روان دي ګورا زمبا دا فلاحي سېکټر خبرو فلاحي سېکټر د کرپشن یو ګډ جوړ شوی دی پاتې کې شک نشتا او کوم خلک چې پاتې سېکټر کې دي هغه نامي ګرامي دي زما ګورنمنت ته درخواست چا په پاتې سېکټر باندې لګته وجو ورکی زما غ ډونر درخواست چا کوئی ډیپ مانیټرینګ ولې نه کوي جی بالکل هغه له ډیپ مانیټرینګ کم خلک چې د بهر نه راځي پکار دي چې بل
بل د معاشره خلکو ته پکار دي چې دغه خلکو نشاندۍ او کېو د دې خلکو خلاف یو قسم توازن چت کې چې تاسو له داسې کار کوي بالکل بالکل خو زمونږ بذات خود ادارې دا کوشش ته چې مونږ تقریبا 1200 امپلای تا فرست ټایم چانس ورکړې دي او مونږ هغه خلکو ته د اویرنس ورکو چې په دې سېکټر کې خدمت وکړي خو کاروبار پکې مکوي د یوت حوالے سره تاسو سویل واړی یوت نن سبا چې کم یوت ته زمونږه مختلف خرافاتو کی اخته دی مطلب ایک یونیورسٹو تا لاڑ شی ایک کالجون تا لاڑ شی یو خو دا نشی دا یو ڈیر بی ڈیر زیاد نقصانو شو دا دی نشو مونگل دا ظلمی کل تباکو دا دی حوالی سر تف سو بیل واری خبر ادا سی دا جو مونگل دا خپل طاقت نشتا پتا دا پاکستان 60% یوت تے او دا زمون دا طولو نغٹ طاقت تے د دوی پاورنس باندې توجه نشته د دوی فلایف سکل باندې توجه نشته دوی له د بیسک لایف ٹریننگ توجه نشته کمپټیشن روان دی د انټرنیټ د فیسبوک کمپټیشن روان دی د خواہشاتو بالکل زمونږ یوت د دنیا عظیم یوت ته او طاقتور یوت ته زمونږ یوت په سیاست کې استعمالیږي بالکل په ذاتی مفادو کې استعمالیږي بالکل زمونږ یوت تر اوسه پورې داسې رهنما رانغه چې د حقوق باندې سوچو کی زمونږ یوت خپل مدد اپ ډېر اوچته کارنا مې د پاکستان د پاره حاصل کړی دي او زه یې سلام کوم خو زه بیا هم ځایم چې یوت د معاشره د پاره کم کردار ادا کولې شي دا زمونږ د سوچ نه دا زمونږ مستقبل نه دا زمونږ مستقبل نه زمونږ د سوچ ډېر غټه خبر ده خو مونږه بے وس یو چې ولې زمونږ حکمران نه پیګیو یوت ته توجه ولې نه ورکې یار محمد صاحب دا سي پدې جون کې ډېر لمحې راځي دا سي یو لمحه چې هغه استاد زړه ته ډیر زیات درد رسیدلی ډیر خاص سوال دی کو لکه اوس دا اوس د قبرستان ډونیشن فند حوالے سره شیدا کوم موومېنټ ما یوت سره چالو کړې نو مال ډیر خلک وی چې تاسو ست مړو په نوم باندې پیسې مړو په نوم پیسې راغونډوي نو زور ته چې نه ما ته خدای پاک شعور راکا ز مال د الله تعالی د کتاب نه ز لکه حقیقت خبره ده مونږ توجه نه ورکولا بالکل کله چې ما قران مجید سټډی کو او ما پاره کې حقوق ولیدل هغه د خزو د حقوق والی سره دي هغه د ایتمانانو د حقوق والی سره دي او هغه د انسانیت د حقوق والی سره دي نو ما کې یو جذبه را پیدا شو زما کار د خدمت کول ضروري نه چې بالا ډونر راشي سپه سره کی بالکل کماله پیسې رام نه کی زب خپل خدمت کوم او زب د معاشره په هغه مسایلو باندې توجه ورکوم او خپل مرګرو سره بزدا غي حل رو باسم شاغي د وجنه زما او ډیفریشن دا خدمت اسیم یو نشه ز چاچ دا خوند د غستې د الله رضا حاصلولو لپاره دا یو نشه دا او دا چې سونه ته خدمت کې دونه دا نشه سی واقعي د دې اصلي وجه دا د تربيته فورې ده بالکل لکه دا نشه د کور نه چالو شي چې کله د چاپلار مو خپل بچو له تربيت ورکي نو پاغي کې د حقوق کاری بالکل دا د پاکیزګي یو نخا ده بالکل دې سره د ایمان جذبات چې زور طاقت لري بالکل زړه داس مرګري ما کتل چې هغه خپل مدد تھا یو وسی په معنی پورې کار کوي لکه کزه تاسو تو ویم چې په مردان کې زما سمرګري دي د جذبه کمپلیکس د ایمان نو ته پاره ویدار جوړ کړی خپل مدد تھا د دونیم سو ایمان نه دی ورسره بالکل نو زه پرشت کوم استایل کوم داسې خلکو چې په مشره کې نور خلک مراشي دي تیم د پاره سو کې د کوم ته پاره کوي دا شاندې د غریبانو د پاره کوي د بسار استاد ماتوې چې په مشره کې داسې ډیر خلک دي هغه د یو وخت لارشی په غټو غټو ټوټو لکه د لسو زرو په دروټې بل ورکې دا هو خیر دغه په غورز موږ په کور کې د لالوخ ورو دغه پیسې د یو یتیم د پاره د یو سټوډنټ د پاره دغه د فیوچر د پاره خرج کو کنه دا سوچ د ډیرو کم خلکو دی دا بسنګ راځي دا زما او ستا په اگاهې باندې چې موږ د خلکو منس زما په خیال خاص کر بیا ستا سو غون ته خلک چې هغه د عام خلکو په منس کې ورګټ شي او د خلکو ته دغه تعلیم ورکړي چې تاسو سره خواته یتیم دی تاسو سره کونډه ده تاسو سره بے وسه خلک دي او دغه خلکو سره امداد وکا نو دا د الله رضا ده او د رسول رضا ده پېښه دې کې شک نشته اسلام ډېر پاکیزه دین دی او هغه کې موږ ډېر څه دي خو ځنن د ترکی حکومت او د ترکی عوامو ته سلام کوم چې هغه په کومه طریقې سره د ماشوم نواله تر غټه پورې او د یو عام دکاندار نواله تر تیبردګان پورې هغه چې کومه طریقې سره د عوامو خدمت کوي او څومره درد دک او څومره د فلاده لپاره چې هغه کار کوي بالکل دغه مثال نشته په معاشره کې او دغه زما ایدیال دی او زما کوشش چې زه په پیښور کې دغه شانتي ایدیال کسان سره مرګري شم او د معاشري خدمت وکړم مطلب دا چې د قبرستان نه چې سونه د ډونیشنز فند تاسو یو دغه شروع کړی دی دا به ان شاء الله سر ته رسوي د دې خدای د چې زه د تاجر برادری ډیر شکر گزارم
ما سره پدې کې ډېر خخ مرګری دي پدې کې ما سره چې کوم تاجر برادری نائب صدر شاپور خان دی پدې کې ما سره د بنگش قبیله فضل رحمان صاحب دی دې کې ما سره د افغان مارکیټ چیرمن خان صاحب دی ملک خان صاحب دی د غی سره صدر حاجی امیر الله صاحب دی د غی سره ما سره خالد ایوب صاحب دی ما سره تاجر برادری صدر شاهد خان صاحب دی ما سره چې کوم دی زما یو ډېر خوږ مرګری دی محمد طاهر خان او رگزای هغه پدې کې ماته ډېر زیات سپورټ راکوي او زه بیا د ټولو نه زیات شکرګزار د خپل یوتھ یم چې هغوی ماله څومره فنډ رایزنګ کوي او کومې طریقې سره جذبې سره اخته دي نو دا مثال نشته نو دا تاسو چې په کومه جذبه لګیا یې موږ هم دعا کوو چې الله پاک تاسو په دې خپل مقصد کې کامیاب کړي زما اخیری سوال کوم چې تاسو څنګه وویل چې یاره یوتھ زنانا زمونږ چې کوم تناسب وګوري 52% زمونږ د دې ملک زنانو تعداد دی زمونږ زنانا ډېر وروسته پاتې شوي په تعلیم په لیول باندې تاسو د زنانو د تعلیم حوالې سره څه ویل غواړئ ګوره زمونږ خویندې میندې چې کومې دي هغه د معاشري یو اهم جز دی دپاره بیسک د زنانو دپاره هغه پلیټ فارم نشته نه د تعلیم په بنیاد باندې شته او نه د کاروبار په بنیاد باندې شته موږ په سواد کې مختلف وی ټی سی سینټر په نوم باندې جوړ کړو ویکیشنل ټریننګ سینټرز په هغه کې موږ زنانو ته ډیر څه ورکړو هغه زنانو لم ټریننګ ورکړو چې هغه په پرتی کورونو کې خدمتونه کوي هغه زنانو لم ټریننګ ورکړل چې هغه مثال د روزګار قابلیت کړی چې هغه سرچا ودونه نه کول د غربت د وجې نه بالکل دا اوسم هغه خزل موږ وسایل او ټیکنیکل سپورټ ورکو چې کوم په بازار کې خیر غوښته نن هغه په خپل کور کې ناشته دي خپل مدد ته خو خپل مزدوري کوي دا غوي لنګ کې جم مارکیټ سره وکړل مختلف پرایویټ سکول سره وکړل سکولونو ته یونیفارم تیاری وغیرہ کوي خو زه به وایم چې دا ټول کارونه چې کم دي کنه دا داسې نه دي د دې کومګه ګورنمنت سپورټ نه کوي نو عوامي سطح باندې سپورټ پکار دی بالکل 22 کروڑ آبادی دا 100 روپے چې موږ راټولې کړو د زنانو بهتر سے بهتر یونیورسيټي موږ په هر یو ځکه جوړ تیارولې شو مطلب دا چې دا مسله ده سوچ نشتا بالکل سوچ نشتا ځکه چې ټیکس موږ الډی نو ورکو هر یو شی موږ د ګورنمنټ دا واړو او به تاسو وکړل بالکل ته چې ګورنمنټ تاسو ورنه کې نو ګورنمنټ بتاله تعلیمي ادارې سره جوړ کی هاسپټل بدل سره جوړ کی او د خزو د حقوق د پاره با ټریننګ سنټر ته لکه کم ځای ناګه جوړای نو بیسیک مسله دا ده چې دا زموږ عوامي سوچ پکار دي چې موږ اول د خپل لور د پاره د خپل خور د پاره کوم سوچ کو چې دا موږ د نور چار چاپیر گاوند کې د خلکو د پاره نو مه نو د پاره کو یا نو مس اف تاسو ډیر مننه ډیر شکریا چې زمونږ سټوډیو ته تشریف راوړو ناظرینو ان شاء الله را روان هفته بل یو مل مسر حاضرې کو په دې سټوډیو کې د یار محمد صاحب د پاره د پروګرام په اخیره کې یو شعر چې 13 خو ژوندون ځان د پاره هر څوک ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي گرانو قدرمنو ډیره مهرباني آباد اوسه خاد اوسه وسلام